بسم الله الرحمن الرحيم سن أسترى بسم الله الرحمن الرحيم زما پاکستانی نورونو څنګه تاسو پته ده تقریبا یو دوه ورځې کیږي د افغانستان وفد لاړو د طالبانو چې کوم حکومت راغلی هغه د رشیا سره معاهدې وکړې خپلې د تیلو د غنمو د ډیرو څه معاهدې وشوې موږ حیران دی چې 20 کاله هغو په جنګ کې تیر کړه یو سوپر پاور سنختی و او خود مختاره پیسلې کوي 90,000 د روپۍ درک شته هیڅ هم نشته 90,000 صحیح کنین د ټوپک له علاوه ورسره هیڅ هم نشته 90,000 جنګي جازو نشته تباه او برباد دی او لاړو خپل ملک او خود مختاري دغه وګجبې مونږ نه چا غلامان نه یو او د روس سره خپل معاهدې وکړې عمران خان چغې وې چې مونږ د روس سره معاهدې کوو او وروره مونږ دا اوس حکومت چې راغلی دا ډز روان دی په دغه پسې په امریکې پسې منډې وي زمونږ 70 دی که 75 سال وشو امریکې مونږ سره کړي دي روس چې ژبې راغلی چې دا راغلی دی نو که تاسو وګورو سټیل میل مونږ روس جوړ کړی نه دی ډېر شیزونه مونږ روس جوړ کړي دي نو زمونږ غټو ادارو ته خاصګر زمونږ ایجنسیانو ته زمونږ چې کوم غټې ادارې د قانون او دغه چې بدلی را بدلی پالیسۍ نه جوړوي پکار دی د امریکې له مونږ ته هیڅ هم نه جوړېږي اوس زمونږ پالیسي دا چینج کول پکار دي چې چین روس ترکی ایران که مونږ په دې داسې یو دغه کې پراته یو چې مونږ خامخا به دغې طرف ته ځو ځکه چې ستا د افغانستان هغه طرف ته لاړو ایران نه بل طرف ته پروت دی هل طرف ته روس طرف ته لاړو خچۍ نه خو سوپر پاور دغه دی ایلان مکۍ بله ورځ ده هغه روس طرف ته دی ستا له چې کوم خواوشه ملکونه ټول روس طرف ته لاړه ښه انډیا خود مختاره ملک دی هغه باندې خو نن امریکې لاس رسیږي نه چې خپل مرضی مالک دی او خپلې پالیسۍ نه خو د چا د غلامۍ لاندې نه تیری زندگی یو بنګله دیش دی چې بنګله دیش به دغه ته ګوري د انډیا حالاتو ته چې اخو ستا پسې هم نه راځي بنګله دیش ستا له جدا شوی دی په تا پسې سر راځي نه چې یاره پاکستان به کوم طرف ته ځي زه به هغه طرف ته ځم هغه به مې انډیا دغه ته ګوري د چین پالیسۍ ته به ګوري په هغې پسې به ځي بنګله دیش نو زمونږ بیا خاصګر چې کومې غټې ادارې دي پالیسۍ نه جوړوي زمونږ قانوني کم خلک دی پکار دی روس طرف ته لاړ شئ روس طرف ته هغه خلک نور که هر څنګه دی نو که چینا دی او که روس دی نو هغو زمونږ په مذهبي دغه کې ګوتې نه وایي هغو خپل یو بزنس سره دا تعلق ساتي دغه یورپ چې دی نو دغه سره خو ټول عمر زمونږ د مذهب جګړه ده زمونږ د هغو سره ډېرې دغه دا پرېده بزنس پرېده چې په مذهب کې هم نه پرېږدي زمونږ په قانونونو کې ګوتې وایي چینا خو زمونږ د وسه پورې وګورئ تقریبا 75 سال وشو چین د مون په قانون کې چته ګوتې ولې تر قانون بدل کا خپل بزنس خبره کوي چې یاره زما سره مذهب سره هیڅ کار نشته خپل د بزنس زما سره دې بزنس خبره وکړه روس ته اوسه پورې زمونږ سره زمونږ په مذهبي دغه کې ګوتې ولې یا زمونږ په قانوني خبرو کې ګوتې ولې چې ته یې قانون بدل کا زما دپاره یا داسې وکړه هغسې وکړه دم امریکا خو وچ بدماش ملک دی دا یهودین د عیسایان د دو سره خو زمونږ د 1400 سال له مد دا جګړې را روانې دي مذهبي جګړې دي زمونږه هغې طرف ته خو مکمل قطعیه نه ډوله ځی به نه اوس چې کومه نوې پالیسي جوړه کوي هر څوک یې جوړوي خو چې دغې روس طرف ته په دغې ګروپ کې دغې ګروپ کې ګوره بده دغه دی روس په یوکرین باندې ورغی او یوکرین کې هغه دی یوکرین کې دغه وکړو ریفرنډم یې وکړو خپل حکومت یې راوستو په کوم زبون باندې چې د هغې قبضې وکړي او دغه امریکا به دغه کولی شي ګوره صرف مونږ ته صرف د تیلو او د غنمو او د نور څه دغه ضرورت دی دغه روس طرف د چې کوم ممالک دی هغو ته هم د ډېر څه ضرورت دی زمونږ به ډېر طرف زمونږ تجارت به ورسره ډېر زیات ښه شي والسلام.